Assalamu alaikum viewers. نن موږ سٹارټ الو د کلاس 9 میتھس لا د مردان پېښور ټیکس بورډ چې کوم میتھس دی مردان بورډ کې چې کوم سره پڑھاویږي سکولز کې نو باندې چپټر موږ سٹارټ الو د انټروډکشن ټو میټریسز فرست چپټر دی موږ سره انټروډکشن ټو میټریسز اول وایي چې میټریسز سیسز دی میټریسز موږ سره د میټرکس فلورل فارم دی ٹھیک ده بیا دا فرست ټایم چا انټروډیوس کړو فرست ټایم دا آتر کېلی په 1860 کې څه کړو فرست ټایم انټروډیوس کړو موږ سره دا یوازې موږ سره په میتھمیټکس کې نه غیر پیور میتھمیټکس کې سټیټسټک کې انجینیرینګ کې اینڈ فزیکل ساينس کې موږ سره یوزز دي بیا وایو چې what is matrix matrix is a rectangular array arrangement of a real number enclosed in a square bracket each number in a matrix is called elements or entity مطلب دا چې موږ ریل نمبرز راوالو او هغه وسو یو سکوير بریکټ کې انکلوز کو مطلب کلوز کې بند کو څه هغه د وسو میټرکس وایو فار ایگزامپل موږ یو میټرکس الو چې سره سره هغه دی 1 2 3 4 دا موږ نمبرز ایلیمنټس یا انټری راوغست او په سکوير بریکټس مو انکلوز کړه دې ته وایو میټرکس وایو یا موږ سره بل میټرکس ته دا موږ سره ا میټرکس شو B matrix ته موږ سره 1 2 4 5 6 7 ٹھیک شو دا سره دا سره نمبر دي ایلیمنټس دي انټریز دي امو راواست او پراپر مو ارینج کړو او سکوير بریکټ کې مو انکلوز کړو ته موږ وایو میټرکس وایو میټرکس سمپل دا خبره ده چې ریکټانګولر ارینجمنٹ یا اریز دي موږ سره نمبرز دي ریل نمبرز دي امو راوالو او پسو کو square bracket کې څه closed کو دا ته وایو میټرکس وایو بیا موږ سره دی نیکسٹ روز اینڈ کالم اف میټرکس اوس روز یا کالم اف میټرکس ته وایي the row of a matrix runs vertically and the column of a matrix runs the row of a matrix runs horizontally and column of a matrix runs vertically مطلب دا چې سره یو میټرکس دی میټرکس ا دی فار ایگزامپل سره دی چې A B C D دغه چې کوم سره دا هوريزونټل لاین دې څه وایو رو وایو ٹھیک ده دا شان سره چې کوم دی کې دا هوريزونټل ورټیکل لاین دی ورټیکل لاین دې څه وایو کالم وایو ٹھیک ده نو کوم چې سره هوريزونټل لاین هغه دا رو وایو او رو دی په بس باندې M باندې ٹھیک ده دا شان سره کوم چې ورټیکل لاین دی دا سره ډیروټ کیږي په څه باندې په n باندې کالم ورته وایو او ډیروټ کیږي په n باندې دیو سره دی آرډر اف ا میټرکس آرډر اف ا میټرکس څه چیز دی چې څومره نمبر اف روز دی او څومره نمبر اف کالمز دی موږ سره نو موږ دلته already ډیسکس کړ چې روز څه شي سره په m ډیروټ کو او کالم په n ډیروټ کو نو آرډر اف ا میټرکس چې موږ دی ګورو دی آرډر څه دی پدې کې 2 نمبر اف روز دی او 2 نمبر اف columns دي نو بدل ته کولې کو چې 2 by 2 نو سره کوم میټرکس دی 2 by 2 میټرکس دی یا موږ دا سیمپلی کړی شو چې 2 by 2 2 by 2 ٹھیک ته سره آرډر اپ میټرکس دی دې له علاوه تاسو بل میټرکس والے بی والے هغه دی سره 3 4 5 6 7 اوس دغه ول نمبر اف روز او نمبر اف کالم څومره دغه سره نمبر اف روز څومره دي 1 2 2 by کالم څومره دي 1 2 3 3 په سره کالم دا سره آرډر اف میټرکس دی یو امپورټنت خبره دا ده چې دلته کې دا دی مطلب ملټیپلیکیشن لري دی مطلب څه دی by 2 by 3 یا 2 by 2 میټرکس دی next topic موږ سره دی equality of a true matrix دو میټرکس وکړه equally د دې لپاره سره دوه خبرې د کول لازمي دي یو دا چې both matrix of the order same چې دوه میټرکس order موږ سره سیم وي فار ایگزامپل A میټرکس دی موږ سره 1 2 3 4 B میټرکس دی موږ سره 3 4 5 6
یو خبر موږ سره دا شوی سوي دواړه به order same اوس دې ته وګورئ تاسو د دې order same دی number of rows 2 by 2 matrix دی او دا هم څه 2 by 2 matrix دی نو باندې خبره خدا satisfied شو موږ سره second خبره څه ده په دې کې چې the element and the corresponding position in A and B are equal خبره به ودار دا خو وایي چې باندې چې موږ سره دواړه order same دی رو number of rows number of columns سي same دي خو پوینټ چې کوم دی هغه دویم دی چې تاسو به corresponding چې کوم element دی element ته بدلته کې مخامخ پسې element په same وي دا شان دته به دا element same وي دا element به دته same وي او دا element به دته same وي for example موږ سره matrix دی دا موږ سره not equal matrix دی not equal matrix ولې چې دغه نمبر اف روز او نمبر اف کالم سیم دي خو corresponding چې کوم elements دي هغه ول د سیم نه دي اوس equality of matrix وکړي matrix 1 for example موږ سره 1 2 4 6 دي او matrix b کله کوم دي موږ سره هغه دي موږ سره 1 1 plus 1 2 plus 2 او 6 دي نو ګورئ موږ سره د دوه matrix equal دي ولې equal دي دلته موږ سره element سره number of rows او number of columns دي same دي موږ سره ٹھیک ده او corresponding elements تاسو وګورئ دا هم same دي دلته موږ سره 1 دي دلته 1 دي دلته موږ سره 2 دي 1 plus 1 دي سره راځي دا بس شي 1 دلته سره راځي 1 plus 1 2 دا شان موږ سره 4 دي ٹھیک شو دا چې 2 plus 2 کو دینم سره راځي 4 راځي او دلته سره 6 او دلته سره 6 دی دا موږ سره سړي equal اپا 2 matrices دي ان شاء الله next video کې موږ بیا سبا چې کوم next video راځي هغه تاسو ته exercise 1.1 په ډیټیل سره ډیسکس کیږي والسلام